خبرې مې کوښښ چې خپل ځای ونه خوځي. آیا یې زه کې دا موبایل لکه کنه ډز تر باندې کومه؟ ها ها ډز ونه کې دا وخت نو موبایل ایمه ورڅخه سټارټو چې ځو. اے ورځه اے ورځه زما یو خبره واورې مالګه پایمه ته ودرې کچې دا کسوي خولاړو زمانہ تاسو نو کو چې نور څه در سره شته او کنه خلور در سره سي راو باسه شبا و دا وټو مو اخلي پایما موټر سره سټارټ او چیزو صبر وکړه صبر وکړه وا تخکاری چې تاسو دې کار ته جوړی نه وی راوتی ها او نه وی راوتی ما ته هم اندازه وشو چې تاسو دې کار ته نه وی راوتی ځکه چې نمبر د تلاشي واغستا او نمبر له پجیبونو راسوال او تاسو دې کار دا طریقه کار نه دی او په دې لاس را سره دا غړی دا هم واخلې ایما ورڅګه سټارټ او جزو خوځما چې څه صحیح غونډه واله چې خوځما نه نو شیزونه وسنګه در کوم د خدای لپاره چې بل څه پیر رانه کې واړو واړو بچی می دي الیکا اخیری ځل ته ما چې څه در سره وي او ولې ګریټس در باندې کومه ولا ولا مړا ستاره شکر د وشتونه ته او د دې سره دا تومانچا د خو موږ ماشومان ول ورکو لوې وکړي ادریسا د سړی که څو پیژاندو چې تومانچی نقلی دي دا ته محسوسو پیری دي چې نقلی تومانچی مراله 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 او ته قلاری دي که پهیما ستاره تومانچی نقلی ده زماره غره ورنجل ده ورنجل الکا چې څه در سره یې راواله کنه سر دي خورو ما سعیدا هر څه در کوم وړز بنه کې بس که مسلمانه چې څو ورکې نو وهی اصله مشرا دا سیره تخکاری چې توم د دیو پوخ ملګری هاي هاي لعنت شه او پتا سو شه اینا اکس ډیر خنو امم تی سامان واغستو او څنګه زمونږ حمایت یې وکړو زه ته وایم چې دا کس نظام سره سره کوو زمونږ پارټنر به جوړ شي او خوښه مې ده راځه چې ورشو بیا زه دا خبرې پرېږده هسې مې له لاسه رومونه وځي راځه ای مشره خبره واوره ولې داسې وارخطا روان یې خیر خو دی او مشره ما دا خبره کوله چې تاسو زمونږ ډېره مرسته وکړه زه دا غواړم چې تاسو زمونږ سره زمونږ په دې کار کې سره شي نو الله پاک بر له ډېره پیدا راګي تاسو وي استغفر الله زماله دې کار دا وتر کې کم کار چې حرام دی کم کار چې زلالت دی په کم کار چې الله خپه کیږي او دا غره رسول په خپه کیږي ته ماته دې کار دا وتر کې دا خبره بالکل صحیح ده مشره مونږ د مجبورین راوتیو په کور کې زمونږ بچی د ولګي نمري زمونږ سره بل لار نشته ذکر اوتیو ډیر غټه مجبوری هم ده ګوره تاسو الله خپل کوي تاسو زمانه هر سره واغستو هر سره داسیو چې ما په خپل درکلو او زما زړه وسم خپه نه دی وسم په سکون کې دی په اطمینان کې دی تاسو نه زیات بدترم که یقین مو ناراضي نو وای وري څوک چې زما د حکم نه انکار کوي څوک چې زما د حکم نه انکار کوي نو خپل مګل په خپل دعوت ورکړي دعوت او مشرا دیلانی د چاره وړي لري او ته تبلیغ زنده آباد دایو امیر سیبو او زما د اخرت سره ډیر فکر او ما بوتا ډیر سپری ستوري ویلې په داغه په مخ باندې کولا او خندا او نورانیت پیو ما بوتا ډیر سپری ستوري ویلې زما د اخرت داغه سره ډیر زیات فکر او هغه ما ته ویل صرف زما سره ته درې ورځې سی روزه ولګوا او هغه زما ټول زندگی بدل کړه سو زلمه یو طويل امیر صاحب چې زمانه قلار شه قلار شه که زمانه ول نه قلاریږي او ما خپل کار ته ول نه پرېږي سینا
زخو تا ساده کار نمونی کوما زمان سر سیرپ دری روزی سر غیر لالشا او تا خپل کار جاری ساتا زتا ساده کار نمونی کوما بس ٹک دا ساقبا زبستا سر دری روزی سر روزی لالشم او پیو شرط چو واپس راشو نو تبا زمان مل گره چی زس و کوم تبا آغا که نسیتونا براتا نکه یا اللہ اور تا هدایت رو کی یا اللہ تمو پردیو ساتے یا اللہ تے پخپر لار کی قبول کی اسینا ما تا منظور دے انشاءاللہ دغه درې ورځو زما پوره زندگی بدله کړه او زما د دنیا سره هیڅ کار نشته پاتې امیر صاحب مونږ هم د ځان سره په دې لار کې بوځه ځکه چې مونږ خو د دنیا د سکون او د راحت لپاره ډېرې ټکرې خورو ډېر تیندکونه خورو خو مونږ ته راحت او سکون نه میلاویږي خو امیر صاحب دا راته ووایه چې مونږ ډېر زیات ګناهونه کړلي ډېر زیات خطا کار یو مونږ به الله مات کړو که نه الله پاک مخون کے مہربان ذات تے اللہ پاک کوئی استاس گناہونا سمندر دا زگنا ہم سیواوی استاس گناہونا با زمواب کم اچھی تاسو اللہ پاک دا زلد اخلاص توبہ ہوا سی اوز دا حق آوازو شو رادیش جانوز دا پجم سر آداسو اللہ پاک برا دیر غٹ عجر راکی Knowing everything comes on you.